بسم الله الرحمن الرحیم. په انجاینا باندې موږ نن خبرې کوو. انجاینا پکټورس ښه انجاینا یا دې ته انجاینا پکټورس هم وایي ښه انجاینا پکټورس. پکټورس لفظ خو به تاسو ډېر زیات اورېدلی. پکټورس پکټورس د هر هغه شي دپاره موږ استعمالوو چې کوم زموږ په سینه کې ریلیټډ دی. د سینې دپاره پکټورس لفظ. انجاینا موږ نارملي د درد دپاره یوز کوو. انجاینا زمونږ څه مخکې د دې ډیفینیشن به موږ داسې کاوو چې په سینه باندې کله درد راشي دې ته موږ انجاینا وو، خو اوس دغه ډیفینیشن موږ نه فالو کوو. د هغې وجه دا ده چې ضروري نه ده چې درد پکې راشي. کله کله خلک راشي په سینه مې وایي بوج دی، دا لاس داسې نیسي په سینه مې بوج دی، په سینه مې سم غر پروت دی. هیونس اف د چست ورته وو، هیونس. یا وایي دا سینه مې کلکه دغه شوې ده او یا پې پیني دردي. خو درد داسې تا ته په فنګر باندې نه دغه کوي چې په دې ځای باندې مې درد دی. که څوک هم رالی مریض راشي کله ډاکټر ته هغه وایي چې په دې ځای مې درد دی، اټ مینز چې دا د زړه درد نه دی، دا انجاینا نه ده یا دا ام آی نه ده مایکارډیل انفاکشن. اټ مینز چې دا انزایټي ده. نو چې کوم د انجاینا پین دی یا د مایکارډیل انفاکشن پین دی نو هغه به تا ته لوکلایز کولی نه شي. هغه به وایي په سینه مې درد دی، په سینه مې درد دی، هغه به دا کار کوي. دلته که انجاینا تاسو وګورئ نو د بوک مطابق موږ وایو چې دا زموږ څه پین دی، ښه پین دی ان د چست پین. خو ما تاسو ته وویل چې ضروري نه ده. پین هیونس یا چې کوم ډسکمفارټ اف د چست د دې لپاره تاسو یوز کولی شئ. ښه پین یا ډسکمفارټ، نارامي چې ورته موږ وایو ډسکمفارټ په اف باندې دی ښه ډسکمفارټ اف د چست. صحیح ده. اوس دا پین چې کله راځي دا ریډیټ کېږي. ښه دا ریډیټینګ پین دی، ریډیټینګ. سم ټایمز چې کومه ده دا لیفټ شولډر ته دی، ښه لیفټ شولډر ته. یعنی په ځینې خلکو کې دا چې کوم دی چپ وولي ته دي، چپ وولي ته. چپ ولی خو پېژنئ که نه، ګس ولی چې ورته وایي. یا چې کوم دی دا جا ته دي، جا ته جا دې جامو ته راځي. یا چې کوم دی دا دغه ته دي، نیک ته دي، نیک ته ښه نیک ته. او یا چې کوم دی دا ایپیګسټریم ته دي، ایپیګسټریم ته دي. او کله کله دا درد اونلی زمونږ سه په سایټ اف ریډیشنز کې کېږي. په سایټ اف ریډیشنز مطلب دا دی چې که چېرته څوک اگزرشن کوي، کار کوي، اکارډنګ ټو ډاکټر نجیب هغه ویل یو زنانه وه او هغې ویلي چې زه کله کپړې ګندم نو دا مشین داسې تاوم، مشین چې کله داسې تاوم زه دا لاس خوځوم او درد مې په دې لاس راځي. نو ویل ډایرکټ بس ما ته پته ولګېده چې دا انجاینا ده. اګزرشن کوي، کار کوي، د محنت د وجې نه، د اګزرشن د وجې نه دلته په زړه باندې د دې دغه راځي او دا درد کېږي. نو کله کله دلته سړي ته محسوسېږي اگر چې دلته نه نو دا سایټ اف ریډیشنز کې به کله کله تاسو ته دا میلاویږي. دا انجاینا چې کوم دا انجاینا دا زمونږ سه ولې راځي، درد په زړه ولې راځي، دا اکثر زمونږ سه مینلی د دې دا وجه کېدلی شي چې زمونږ سه یا د دې انسان زړه ته د اکسیجن سپلای چې کومه ده، د اکسیجن سپلای دا کمه شي. یعنی سپلای اپ اکسیجن دا زمونږ څه کمه شي، ډیکریز اکسیجن سپلای دا کمه شي ښه سپلای. او یا چې کومه دی د اکسیجن ډیمانډ چې کومه دی دا انکریز شي ښه اکسیجن ډیمانډ څه شي دا انکریز شي. تاسو ویلی شئ چې زړه ته د اکسیجن سپلای یا بند شي او یا د اکسیجن ډیمانډ سیوا شي. اکسیجن ته به سپلای به زړه ته ولې بندېږي؟ رګ چې کومه دی رګ موسټ کامن کاز چې کومه دی رګ بند شي ښه موسټ کامن کاز دا چې کومه دی دا زمونږ سره رګ بند شي او د رګ بندېدو ته پرون هم ډېر زیات په ډیټیل باندې ویلي ایتروسکلیروسیس یا ایتیروسکلیروسیس موږ وایو ښه ایتیروسکلیروسیس ورته وایو ایتیروسکلیروسیس. فایبروفیټي پلاک جوړ شي. چېرته جوړ شي؟ فایبرو اختر علي موږ چېرته جوړ کړی و دا فایبروفیټي پلاک په کارونري آرټري کې هم جوړ کړی و ښه په کارونري آرټري کې هم جوړ کړی و کارونري آرټري کې هم دا جوړ کړی و. دا فایبروفیټي پلاک تقریبا چې 70% more than 70% equal or more than 70% دا کارونري آرټري بلاک کې نو زمونږ څه په دې سړي باندې بیا درد راځي. اوس وګورئ که چېرته دا کارونري آرټري د یو وجې نه په سپازم کې لاړ شي، په سپازم کې نو د هغې د وجې نه په دې
سړی په سینه باندې درد راځي. په دې بیس باندې چې دا درد په یو سړي باندې د ناستې په حالت کې مرادي، که دا په یو سړي باندې د کار د غوسې یا د خفګان په حالت کې راځي، که دا د باندې په بله وجه راځي، دا موږ په دریو ټایپس کې ډیوایډ کړي ده انجاینا. یاد ساتئ ستاسو په بوک کې به دا دریوانه ټایپس نه ورکړي، خو بل چاته به پیدا وشي. یو ته موږ سټیبل انجاینا وو، څه ورته وو؟ سټیبل انجاینا ورته وو. یو ته موږ پرینز میټل انجاینا وو، ها پرینز میټل انجاینا وو. او یو ته موږ انسټیبل وو، ها انسټیبل انجاینا. اوس په سټیبل انجاینا کې داسې کاري چې فار ایگزامپل دا زموږ سره د زړه راغلی، ها کارونري آرټري ده، دا سره کارونري آرټري ده. ما تاسو ته ویل چې کله په کارونري آرټري کې فایبروفیټي پلاک جوړ شي، دلته په دې کې څه شی جوړ شي؟ فایبروفیټي پلاک جوړ شو، ها فایبروفیټي پلاک جوړ شو. دا ما په دې کې وازګه جمع کړه، جست تاسو ویلی شئ کولیسټرول مې پکې جمع کړه. اوس د دې لپاره دا 50%، دا 70% ما بلاک کو، دا بند شو، 70% دا بلاک شو. اوس 70 or more than 70 چې کوم دی دا زمونږ سره څه شی دی؟ دا سیګنیفیکنټ دی. دلته چې کله اوس بلډ په دې کې ځي، بلډ د دې ډایرکشن نه په دې کې ځي، نو دا بلډ څه کوي؟ دا هارت اکسیجن سپلای کوي. اوس یو سړی دی او هغه نارملی ناست دی، نو هغه ته به دا مسله نه وي، خو که هغه کار کوي، اکسرسایز کوي، یا چې کومه دی هغه د غصې په حالت کې یا د خفګان په حالت کې یا نور داسې چې د هغې مسلې د سمپاتیټک سیستم د اکټیویټ کېدو شته، صحیح، د سمپاتیټک سیستم د اکټیویټ کېدو سره تعلق، نو په دغه کسانو کې بیا دلته د اکسیجن ډیمانډ چې کومه دی په مایکارډیم کې سیوا کېږي، نو د هغې د وجې نه په دې سړي باندې درد راځي. نارملي چې کوم دی په ده نه راځي، که دا په ریسټ کې ناسي، نو د دې د وجې نه موږ وایو چې دا سټیبل ده. یو خو دا پلاک په دې کې سټیبلي، دا پلاک په دې کې څه، دا پلاک په دې کې سټیبلي، په دې باندې به فایبر سټیپ هم جوړ کړم، دا سټیبل پلاک یې، ښه دا سټیبل. د دې په نسبت باندې په انسټیبل انجاینا کې دا کاري چې په دې انسټیبل انجاینا کې دا رګ چې کومه دی دا 90% یا مور دین 90% باندې، ښه 90% یا مور دین 90% باندې، یعنی رګ سیوا باندې. یو خو رګ سیوا باندې، بل دا کوم پلاک چې دلته جوړ شوی، کوم وازګه چې جمع شوې ده، نو دا زموږ سره سټیبل نه وي، دا انسټیبلي. څنګه انسټیبلي؟ دا داسې انسټیبلي چې د دې د ایروجن چانسز وي، د دې د السریشن چانسز وي، یعنی دا السریشن ورکولی شي، دا چې کومه دی ایروجنس ورکولی شي، دا چې کومه دی فشرنګ ورکولی شي، فشرنګ، دا چې کومه دی رفچر کېدلی شي یا ډسلاچ کېدلی شي، نو دا انسټیبلي. او یو د دې د لیومن چې کومه دی مور دین 90% زموږ سره څه دی، نو دا کس که ناسه مي په ناسته باندې هم دوی ته مسله وي، که ناسي یعنی په ریسټینګ حالت کې چې دا نه د یېرې حالت دی، نه د جګړې حالت دی، نه د خفګان حالت دی، فایټ فرایټ اینډ فلایټ، په دې نارمل ریسټینګ کنډیشن کې دته کېږي. دا به موږ ګورو چې زموږ سره بیا د دې منیجمنټ موږ څنګه کوو. په پرنز میټل انجاینا کې زموږ سره جسټ د کارونري آرټري سپازم کېږي، ها دا آرټري چې کوم دی دا کوم چې زړه ته راغلی دی، دا آرټري چې کومه دی د څه وشي، د سپازم وشي، دا تنګ شي، دا څه شي، تنګ شي. اوس وګورئ د دې انجاینا د مایکارډیل انفاکشن نه چې دته هارت اټیک شوی، مایکارډیل انفاکشن نه منګه دا انسټیبل انجاینا، موستلی دا انسټیبل انجاینا، دا انسټیبل انجاینا بعد بیا منګه دې ته هارت اټیک نوم ورکو. دا منګ جست په ټایم په ډیوریشن باندې ډیپینډ کوو. کو چېرته دا د 20 منټس پورې لاست شي، یعنی د 20 منټس پورې د دې ډیوریشن دې ته موږ انجاینا وو، ها څه ورته وو؟ انجاینا. موستلی ځینې موږ به تاسو ته په 40 منټس پورې دا اخلي، چې 40 منټس پورې ځینې، خو زموږ سره چې د 20 منټس پورې دا لاست دي دې ته موږ انجاینا وو. که د 40 منټ نه د ډې ډیوریشن سیوا کېږي بیا ورته موږ هارت اټیک یا مایکارډیل انفاکشن وو. په دې کې څه کاري؟ په دې کې وګورئ، په دې کې دا کاري، دا زړه دی، ښه په زړه کې ما تاسو ته یو رایټ سایډ اف دی هارت جوړ کړی او یو مې درته لیفټ سایډ اف دی هارت جوړ کړی. دا د زړه دوه خانې دي او دا چې کومه دی زموږ مایکارډیم او د وینټریکل. اوس دا هارت دی،
دې هارت ته په خپله باندې د ایورټا نه رګ راغلی دی ها کارونري آرټري رګونه ورته راغلي دا کارونري آرټري دا راغلی او دا دې هارت ته سپلای کوي په خپله باندې دا کارونري آرټري دی اوس دا کارونري آرټري بلاک شو د ایتیروسکلیروسس د وجې نه دا بلاک شو دا چې کله بلاک شو نو دا اینه چې کومه ده دې هارت ته نه میلاویږي کوم ځای ته چې دا اینه د 40 منټه پورې نه میلاویږي نو جست د دې زمونږ سره دا ځای چې کومه ده انفارکت کېدل شروع شي اسکیمیک چینجز دلته سټارټ شي د دې اسکیمیک چینجز د سویر پین سټارټ شي ښه یعنی تاسو ویلی شئ چې د هارت مسلز چې کومه دي مایوکارډیم نو دا د 40 منټ پورې هایپوکسیا یا زمونږ سره دغه چې کومه دی دا برداشت کولی شي یعنی که 40 منټو پورې دې ته بلډ میلاو نه شي نو په انسان درد راشي دا چې کله بیا موږ ته هسپتال ته راورسي سټریپټوکاینیز انجکشن ورته موږ کوو چې دا کوم په دې کې ترومبس جوړ شوی یا پلاک دا موږ څه کوو دا موږ ډیزالټ کوو بلډ دې ته ورشي نو د 40 منټ نه مخکې چې د علاج وشي نو دا موږ ریکور کولی شو بل که سمپل په دې بلډ سپلای دې ته جسټ ډیکریز کیږي د بلډ سپلای د وجې نه اکسیجن سپلای دې ته ډیکریز کیږي او دا درد راځي او دا په ټایم ډاکټر ته دی یا دا زمونږ څه نایټریټ اخلي نایټروګلایسرین نوم به مو اورېدلی نایټریټ چې ورله موږ ورکو کیپوټین په نوم باندې ګولۍ راځي موږ یې ورته د ژبې یخته کیدو ښه کیپوټین دا چې ورته موږ د ژبې یخته کیدو نو دا زموږ څه دا مسله چې کومه ده دا دغه شي کله چې سړي ته ایم آی وشي ایم آی ورته شوی انسټیبل انجاینا هغې ته کنورټ شوی ایم آی ته نو بیا د نایټریټ سره نه کنورټ کیږي ښه نو موږ نایټریټ ورکوو په پرنز میټل انجاینا کې هم موږ نایټریټ ورکوو یا موږ د دې نایټریټ سره موږ دې ته بیټا بلاکر ورکوو ښه بیټا بلاکر ورته ورکوو تاسو به د انډرال نوم ډېر ښه اورېدلی انډرال دا ورته موږ ورکوو د هغې کار څه دی د هغې کار دا دی چې زموږ سره که تاسو ته د بلډ پریشر د ټاپک نه یادي موږ ویل بلډ پریشر زموږ سره د کارډیک آوټپوټ انټو ټوټل پیریپرل ریزسټنس د دې برابر دی او کارډیک آوټپوټ کې موسټ موږ سیسټولیک بلډ پریشر ویلی چې د دې برابر دی او دغه چې کوم دی ټي پی آر ټوټل پیریپرل ریزسټنس دا د ډایسټولیک بلډ پریشر دپاره ریسپانسیبل دی بیټا بلاکر چې کومه دی دا زموږ سره دغه چې کوم دی بیټا ریسپټر په هارت نو هارت زمونږ سره کارډیک آوټپوټ یا د کنټریکټیلیټي کمه کړي چې دا کنټریکټیلیټي زمونږ سره کمه کړي نو بلډ پریشر کم شي د هارت ورک کم شي په هارت باندې چې کومه دی ورک ډن چې کومه دی یا چې په دې کم پریشر دی هغه کم شي د دې د وجې نه درد چې کومه دی هغه زمونږ سره سبسایډ شي په دې پرنس میټل انجاینا کې موږ نایټریټس ورکوو ښه نایټریټ په دې کې هم کار کوي خو یاد ساتئ یوه خبره چې په دې کې موږ بیټا بلاکر نه ورکوو په دې کې که ته بیټا بلاکر ورکړې نو که دا کس